ګرانو کتونکو السلام علیکم، زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبری لنډیز کې ستاسو کوربا. اوس تاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز. جنرال حبیب اندرابی د ژورو ټکرو له امله سا ورکړه. د ولسي جرګې د کورنیو امنیت کمیسیون د یو مکتوب له لارې کورنیو چارو وزارت ته سپارښتنه کړې چې ویني تصدی د عامه ساتنې مشر جنرال خوشحال صادق له دندې لیرې او څارنوالۍ ته وروپیژني. دا ورسپانه لیکي هندوستان به افغانستان د پاکستان د بې ثباته کولو لپاره وکاروي. ډیفنس پوسټ هم په غزنی کې د المصری په وژل کېدو لیکنه کړې او د افغانستان د استخباراتو د یوې سرچینې په حواله یې لیکلي د المصری یو همکار چې له طالبانو سره په تماس کې و غزنی کې د عملیاتو پر مهال ژوندی نیول شو. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د مرستندویه دفتر یا یوناما له لوري د ملکي تلفاتو په اړه په خپاره شوي راپور کې راغلي چې د روان 2000 کال له پیله تر دې دمه 1999 افغان ملکیان تر مرګ ژوبلا وشتي ده. سرچینه کاري چې له دې ډلې 2119 ملکیان وژل شوي او 3022 نور ټپیان دي. ټاکل شوی چې په افغانستان کې د 10 میلیونه ماشومانو ته د پولیو ضد واکسین ورکړل شي. په افغانستان کې د روغتیا نړیوال سازمان ویلي چې په دې وروستیو کې د پولیو مثبتې پیښې ډېرې شوي چې له همدې امله به زرګونه ماشومانو ته پولیو ضد واکسین ورکړل شي.